احادیث موقوفہ ترک قرات خلف الامام یعنی مقتدی دی پارا پا امام سے قرات دا صحیح دا او کنا دے بارک اول منتج تا دے آل سنت والجماعت احناف نظریہ موقف دا بیان کا بیا دے آل سنت والجماعت دلیل قرآن کریم نا بیا دے احادیث مبارکہ نا اوسا دے صحابہ اکرامو فتوی در تا بیانو ما چھ صحابہ اکرامو دے متعلق کم نظریہ و او کم عقیدہ و او رست بیا پانا با تابعین او تبا تابعین فقہا ایمہ اکرام دے یغو نظریہ ہم انشاءاللہ تاستاز بیانو ما چھ دے ترک قرات خلف الامام نظریہ چھو آل حدیث دا دعوی کوی چھ امام دی پارا قرات ستا او دا سے مقتدی دی پارا ہم پا امام سے قرات صحیح دا آغای ضروری گنی فرضی گنی چھ مقتدی دی پارا سورہ فاتحی ویل دا بلکل فرض دی نو انشاءاللہ وستا دے صحابہ اکرامو فتوہ در تا بیانو ما چھ دے دے فتوہ کما دا او دے دے فتوہ چرنگی وا اخبرانی موسیٰ بن عقبہ دا صحابی فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابو بکر و عمر و عثمان کانو ینہون عن القراءت خلف الامام دا صحابی روایت نقل شوائی دا مصنف عبدالرزاق جلد نمبر دو صفحہ نمبر 91 رقم الحدیث 2813 باب القراءت خلف الامام عبدالرزاق بن حمام السنعانی رحمہ اللہ دا پخپل کتابہ کی دے صحابی روایت نقل کبھی و پیغمبر علیہ السلام دا فتوہ دا او دا سے او بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہم دا فتوہ دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم دا فتوہ دا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہم دا فتوہ دا چھ مقتدی دی پارا پا امام سے قرات دا بالکل جائز نہ دا لکہ سرنگے چھ احادیث مبارکہ کی ما تفصیل در تا بیان کر دا چھ صحابہ اکرام ہم خپلا رائے دا خپلا فتوہ دا نو آغا ہم وائی چھ مقتدی دی پارا پا امام سے قرات صحیح نہ دا البتہ کچوک زان تن منز کے وی تانے تنہاوی گوشہ وی یا امام وی آغا قرات کولے شخو مقتدی قرات نشک کولے حدیث نمبر دو پدیزے کی دا عبدالرزاق دا دے امام صاحب شاگرد او دا دے حمیدی استاد او دا حمیدی دا دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ استاد حدیث نمبر دو عبدالرحمن بن الاسبہانی عن ابن ابی لیلہ عن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال من قرأ خلف الامام فقد اخطأ الفطرة حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دا فتوہ دا فرمائی ویکم انسان چی پو امام سے قراتو کو کم مقتدی نو دغا دی نیچر دی فطرت مخالفتو کو نیچر فطرت دا تشتوائی دا زی یو مثال در کوما مثلا دے مدرسے یو مثال لرکو ہم کہ طالبان دا مشوراو کی چھ مونگ دے خپل استاد نا چھوٹی اخلو دے کور تا دے تاگوانا پا دے زیکی کہ یو دے کلاس امیر وی آغا ورشی او دے دستر نور طالبان وی دا ہم ورشی استاز تا نو نیچر فطرت دادا چھ یو کستے دے استاز سر خبرو کی او نور دے ٹول خاموشن است دا فطرت او کچیر تا یو کس خبرن کبی بلکہ ہر یو خبرن کبی یو دا خبر ہے کہ مونگ دا دے تاریخ نا دخت تاریخ پوری چھوٹے راکا بل تاریخ بدل کی بل ورز بدل کی بل ہر شئی بدلوی نو دے دے وجنہ استاز خبر دا صحیح طریقہ بانی نسی آخستہ لائی نو استاز وجنہ ترنگی تا سے بے عدب کسان را غلی ہے کم از کم یو کس سڑے خبر ہوگی تا سے ہر یو کس لگیا دا خبر ہے خبر ہے نو قانون دا سے دا چھو کسان چا تورزی دے یو خبری دے پارا چھو مقصد دے پارا بیا ادب دادا چھ یو کس دے خبرہ کبھی او نور دے ٹول خاموش ہے نو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وائی کم کسان چھ پا مقتد امام سے قرات کبھی دادے نیچر او دادے فطرت خلاف تھا انسان تدا سینہ دا پکار چھ آغا پا داغا طریقہ بانے قرات کبھی مصنف ابن ابی شیبہ جل 3 صفحہ نمبر 278 چھ کلبا دے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے چاہتا پوسو کو هل يقرأ أحد خلف الإمام قال إذا صلى أحدكم خلف الإمام فحسبه قراءة الإمام چکلا یو کس پا امام سے منز کبھی بیا دے امام قرات تے مقتدی دے قرات تے پارا کافی دا زن تا دے مقتدی دے پارا قرات صحیح ندا و اذا صلى وحده فل يقرأ او چکلا چوک یواز المنز کبھی گوشہ المنز کبھی آغا دے قرات کبھی آغا دے پارا تا مسئلہ نشتا وکانا عبداللہ ابن عمر لا یقرأ خلف الامام عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہم دا عادتو چی غب امام سے قرات نکو موت امام مالک صفحہ نمبر 68 باب ترک القرات خلف الامام دا احادیث موقوفہ دے صحابہ اکرام و فتوے
حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی کرم اللہ وجہ او داس نور صحابہ کرام عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوغو دا فتوا چی مقتدی دی پارا پا امام سے قرات دا بالکل صحیح ندا. احادیث مقتوعہ ترک قرات خلف الامام متعلق دی تابعینو سرائی دا او کم فتوائی دا خبرام پا ذہن کی کشنوی. مصنف ابن عبی شیبہ جل 3 صفحہ نمبر 279 رقم الحدیث 3810. حدثنا هشيم قال أخبرنا عن إسماعيل بن أبي خالد عن وبرة عن الأسود بن يزيد أنه قال وددت أن الذي يقرأ خلف الإمام ملئ فوه ترابا. دا تابعي فرمي وإذا دا غوالم چكم كسا دما دا خواهشتا زدا غوالم دما دا خيال دا سوشتا چكم كس پا إمام سي قراتو كي نزدا غوالم چزيزا دا خلا دا دا خورو ندرككو. نو یو تابعی په دا خبره باندې دومره خپه کیږي چې کوم کس په امام سي قرات کوي. دا خبره منسوخه شوې ده. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام په اخر وخت کې قرات مقتدیانو نفس کاوه. دغه وجه ده چې دا قرات اول وو خو وروسته ختم شوې ده. نو مقتدی لپاره په امام سي قرات دا بالکل صحیح نه ده. دوم حدیث حدثنا یزید بن هارون عن اشعث عن مالک ابن عمارة قال سألت لا ادري كم رجل من أصحاب عبد الله كلهم يقول لا يقرأ خلف إمام منهم عمرو بن ميمون. مصنف ابن أبي شيبة جل 3 صفحة نمبر 280 رقم الحديث 3819. بارال دي طول روايته خلاصات نور روايته نهمشتا خلاصة دادا چه کلا چوکو زانت المنز کبی دي يغد پارا هم قرات تا او امام دي پارا هم قرات تا خو مقتدی دي پارا قرات نشتا زكاة چه دي مقتدی د امام قرات د مقتدی د لپاره بالکل کافی د مقتدی ته ځان ته قرات د صحیح نه ده. د جمهور موقف او د امت اجماع اوله خبره خدا زده کوي چې اجماع تشته وای. اجماع دا ده چې مثلا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ تاسو د یو کار نه منع کړی او بیا په هغه باندې اکثر فقهای کرام اولیاء مفسرین محدثین دغو اتفاق ته دا ته وای اجماع. بیا مخته د اجماع تفصیل هم د خدای غدل ته ضرورت نشته. نو ترک قرات خلف الامام په مسأله باندې اجماع نقل شوی ده چې په دې باندې د صحابه کرامو تابعینو فقهاء کرامو مفسرینو دا اجماع نقل شوی ده چې امام کلا چاته لمونځ ورکوي د مقتدی لپاره په امام سي قرات دا بالکل جایز نه ده. روایت تاسو ته بیانومه امام ابو داود السجستانی دغه دا اجماع نقل کړی ده او اجماع نقل کولو نه بعد دا خبره بیانوي وایي چې کومو کسانو تلاوت امام سي قرات کاو او سوره فاتحه ویله یا نور قرات کاو چې کله دا اجماع را نقل شوله اجماع په دې خبره باندې وشوله چې مقتدی لپاره په امام سي قرات صحیح نه ده. بیا په هغه نه بعد چې چا هم دا خبره اورېدلې وه هغه په نه بعد قرات نه کاو. نو دا اجماع زه تاسو ته بیانومه سنن ابي داود جلد نمبر 1 صفحه نمبر 127. روى الإمام الحافظ المحدث أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني. سجستاني دا علاقة دا پو إيران كي دا إيران كي هم سجستان شتا أو دا سي كندهار كي هم شتا أو كندهار كي دا سجستان دهات تا أو إيران كي دا خار دا. نو إمام أبو داود دا دا سجستان دا دا إيران دا. متوفى 275 هجري. قال حدثنا القانبيو عن مالك عن ابن شهاب عن ابن أكيمة الليثي عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من صلاة جهر فيها بالقراءة فقال هل قرأ معي أحد منكم آنفا؟ فقال رجل نعم يا رسول الله. قال إني أقول ما لي أنازع القرآن؟ قال فانتهى الناس عن القراءة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما جهر فيه النبي صلى الله عليه وسلم بالقراءة من الصلاة حين سمعوا چکل دا خبر دیوار ویدلا من رسول الله صلى الله عليه وسلم یعنی دی چکل پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر وار ویدلا بیا پاغان بعد دی پو امام سے قرات کلا ہم نہ کو نو اغان بعد قرات پر دو دوما خبر پدی باندے ال ہدایہ د هدایه مصنف المرغینانی دا خبره بیانوي ولنا قوله علیه الصلاة والسلام من کان له امام فقرات الامام له قرات وعليه اجماع الصحابه رضی الله عنهم.
چې کله یو کس په امام سره قرات کوي بیا د امام قرات د مقتدی لپاره کافی ده په دا باندې د صحابه کرامو اجماع ده الهدایه شرح البدایه جلد نمبر 1 صفحه نمبر 121 122 نو دغه یو اجماع نقل شوی ده چې کله هم امام قرات کوي د مقتدی لپاره د امام قرات دا کافی ده په دا باندې صحابه کرامو اجماع ده نو وځلته یو خبره ده ده چې کله په دې خبره باندې اجماع نقل شو چې مقتدی لپاره په امام سره قرات صحیح نه ده او دا خبره خو مونږ ویلې وه چې د اجماع منکر دا کافر ده نو آیا اوس دغه کوم کسان چې قرات کوي په امام سره په دا باندې مونږ د کفر فتوا لګولی شو او که نه دا خبره ډېره اهمه ده د اجماع څو قسمونه دي کومه خبره چې د اجماع منکر والا ده چې هغه کافر ده هغه په نور الانوار کې تفصیلی موجوده ده چې هغه کس والا اجماع چې هغه په نصوص سره ثابته ده مثلا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ایمان اسلام په دا باندې څوک خبره نشي کولی ځکه چې دا باندې اجماع نقل شوې ده د منکر کافر ده او داسې اجماع سکوتی هم ده د هغې منکر هم کافر نه ده هغې منکر ته کافر نشي ویلی او داسې کوم ترک قرات باندې اجماع ده دغه نه هغه اجماع مراد نه ده چې د هغې منکر کافر ده بلکه دا خبره بیانوي صاحب هدایه من اصحابنا وعلى ترك القراءه خلف الامام اجماع الصحابه فسماه اجماعا باعتبار الاتفاق الاكثر ومثل هذا يسمى اجماعا عندنا واي په دې باندې د اکثر صحابه کرامو اتفاقو مطلب دا نه ده دوه رایې وي اکثر صحابه کرام دا وایي چې په امام سره قرات نشته او بعض دا وایي چې په امام سره قرات شته نو دا اکثر صحابه کرام فقهاء کرام محدثین دغه چې کومه رایې ته ترجیح ورکړی ده دا کسان زیاتې د دې وجه نه مونږ دته دا نوم ورکوو چې په دې باندې اجماع ده اصل هغه اجماع نه ده چې د یو منکر کافر ده خو دې ته هم مونږ دې اجماع نه ویلی چې دا اکثر دغه رایې دا ده ائمه مجتهدین ترک قرات خلف الامام نو اوس خو احادیث موقوفه هم تیر شول احادیث مقطوعه هم تیر شول او داسې اوس مونږ مجتهدینو اقوال نقل کوو چې مجتهدینو په دې باره کې کومه رایې ده او امامانو په دې باره کې کومه رایه ده نعمان بن ثابت امام ابو حنیفه متوفا 150 هجری دا هم دا خبره بیانوي چې لا قراءت خلف الامام فی ما جهر فیه ولا فی ما لم یجهر او کومه لمونځ چې داسې ده چې په هغه کې قراءت په جهر باندې کیږي او په کومو کې په جهر باندې نه کیږي سوکه یې کوي په زوټه نه کوي وایي دې باره کې دا خبره ده چې مقتدی لپاره په امام سره قراءت نشته حواله موجوده ده تفصیل زنه بیانامه موتا امام محمد صفحه نمبر 97-96 امام سفیان ثوری هم دا خبره بیانوي لا يقرا الامام خلف الامام شيئا للفاتحه ولا السوره واي مقتدی لپاره په امام سینا سوره فاتحه ویل جایز دي او نه دي سوره ویل دا جایز دي نو دا هم د ترک قرات خلف الامام دي جواز قیلو فقه سفیان ثوری صفحه نمبر 562 امام مالک بن انس المدنی متوفا 179 هجری دوائی جاری نمازوں میں قرات خلف الامام کے قائل نہیں تھے اور سری نمازوں میں وجوب کے قائل نہیں تھے چکن منظورہ بدا سے اچ پاگا کہ بہ امام پزوٹا تلاوت کا ہو وائی مقتدر پارا دے تلاوت قائل نہ دے اور چکن منظ دا سے اچ پاگا کہ قرات تا پو سوکا بانے کی گی پزوٹا بانے کی گی سوکا کی گی وائی پاگا کہ ہم دے وجوب قائل نہ ہو دا ضروری نه ده چې مقتدی د په امام څخه مخه قرات کوي نو امام مالک رحمت الله علیه هم دا غرایدا د ترک قرات خلف الامام ول او داسې امام ابو یوسف یعقوب القاضی متوفا 182 هجری نو دا هم فرمایي ترک قرات خلف الامام وهو قول ابي حنیفه و ابي یوسف و محمد رحمه الله سنن تهاوی جلد نمبر 1 صفحه نمبر 159 باب القراءه خلف الامام پدا کلی کلی چې داغه قول د امام صاحب هم د امام ابو یوسف هم د او د امام محمد رحمه الله د ټول دا قول ده امام محمد بن حسن الشیبانی متوفا 189 هجری دا فرمای لا يقرا خلف الامام فيما جهر فيه ولا فيما لم يجهر بذلك جاءت عامه الاثار وای چې کلا منصب جهر باندې وي او کلا منصب سوکه باندې وي جاهر المنصب وي سر المنصب وي په هر مازه کې مقتدی لپاره په امام سره قرات دا بالکل جایز نه ده
داسے امام ابو عبداللہ احمد بن محمد بن حنبل البغدادی متوفا 241 ہجری دا فرمائے جاری نمازوں میں قرات خلف الامام کے قائل نہیں تھے اور سری نمازوں میں وجوب کے قائل نہ تھے اختیار اور کو پر سری المانزو کے البتہ جاری المنز کے دے قرات خلف الامام دے جواز قائل نہ ہو نو دا امامان موقف تا امامان چلور وڑا دا خبر ثابت ہوئی چی یور امام منز پا زوٹا باندی کوی بیانی مقتدی دی پارا پا امام سے قرات بالکل جائز ندا البتہ امام احمد بن امام مالک میں انس رحمہ اللہ او دا سے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علی دو غام پا دے خبر بان اتفاق تا چکلا امام پا زوٹا باندی قرات کوی بیانی مقتدی دی پارا پا امام سے قرات بالکل جائز ندا البتہ چکلا امام پا سریل منزی مثلا مازدگر یا مازمخین بیا پا آغا که دو مقتدی تا اختیار نو خلاصہ دے خبر ادا دے چھے مقتدی دے پارا پا امام سے قرات دا بالکل جائز ندا بعض خلق دا خبر کروی چھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا خبر ذکر کردے دا امام بخاری دا قول نکل کردے دا امام بخاری دا موقف تا نو من دا نگورو چھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نا مخ کی دے من بزرگان چو کالا مخ تا تیر شوی امام بخاری خو رست را غلی دا امام بخاری خو دے من دے امامانو دے شاگردانو دے شاگردانو شاگردو دا خو دیر ورست را غلی دا نو مونگ صرف امام بخاری والا خبر رکھلو او مونگ خپل امامان طرف توجہ ہم نہیں نو خپل امامانو تاریخ تاریخ پیدائش سن وفات او دے حالات دا معلومات دیر ضرور دی نو پا دیکھے امام محمد بن حسن الشیبانی ادغا سن وفات 189 ہجری او امام بخاری رحمت اللہ علیہ پیدائش تا 194 ہجری 89 او 94 دخ پا منز کے 15 کالا فرق دا نو امام محمد رحمت اللہ علیہ دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا پیدایشنا 15 کالا مخت ہے دغی دنیا نتلائی دا دمرا مخت ہے امام دا بیام خلق دے امام بخاری والا خبر رکھ دے دے امام والا خبر نرکھ دا سے قاضی ابو یوسف ادغا سن وفات تا 182 ہجری نو 182 او 194 ہجری دک منز کے 12 کالا فرق دا نو امام ابو یوسف رحمہ اللہ دے امام بخاری پا پیدایشنا 12 کالا مخت ہے دغی دنیا نتلائی دا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ 150 ہجری 150 ہجری اور 194 ہجری ادخ فمانس کے 150 194 دا 44 چلور چلویشت کالا فرق راگ لئے دا نو امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ پا پیدایشنا چلور چلویشت کالا مخت دغی دنیا نتلے دا دمرا مخت امام دا بیا خلق دے دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ خبر رکھے نو اصل خبر دا دا چھے ترک قرات خلف الامام مقتدی دے پارا پا امام سے قرات نکول پا دے باندے قرآن کریم آیات ہمشتا پا دے باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرامین ہمشتا پا دے باندے صحابہ اکرام و فتوے ہمشتا پا دے باندے تابعین و فتوے ہمشتا جمہور موقف ہمشتا او دا سے ائمہ اکرام چکم دے چلور امامان دے دوغ موقف ہمشتا نو یوری چھے دا خبر نمانی خلقا بیادی کوی چھے ہر چھے کوی نو بارت پا مم بانے دم روا چھے مم تاز تا خپل موقف بیان کھا او خپل دلائل مدر تا بیان کھا دغ دلائل تفصیل او چھے کم عبارات و آغا عبارات مدر تا بیان کھا حوالی مدر تا بیان کھا نو انشاءاللہ دے مسئلے بانے با ہر انسان پوش شوئی چھے مقتدی دے پارا پا امام سے قرات دانشتا ہا کچوک زان تل منز کوی یا چوک داسی ویچ آغا امام وی بید امام دے پارا پا قرات صحیح دا یوازی چکم منز کوی غد پارا ہم صحیح دا خو مقتدی دے پارا پا امام سے قرات دا بالکل جائز ندا ابواب محدثین او ترک قرات خلف الامام دے محدثین و مبارک عادت داو چی دے اول آغا احادیث ذکر کول چی آغا منسوخ شوی دی ختم شوی دی او آغا نا بعد دوم نمبر بانی آغا روایت ذکر کوی چی آغا ناسخ دی دے یغو روایتو پا وجبانی آغا زارو نور روایتو نمنسوخ شوی دی نو دا سی محدثینو عادت هم دادا چی آغا هم دی ترک قرات خلف الامام قائلو آغا هم داوائی چی مقتدی دی پارا پا امام سی قرات دا بالکل جائز ندا دا تقریبا لسو حوالی دی دا زا پا تفصیل در تا بیانو ما امام محمد بن حسن الشیبانی دا اولا دی اثبات قرات احادیث ذکر کردی دی چی قرات پا امام سشتا او اغا نبات ترک قرات احادیث بیان کردی دی موت امام محمد صفحہ نمبر 94 او دا سی امام عبدالرزاق بن الحمام متوفا 211 ہجری دغ هم اول دی قرات خلف الامام روایت ذکر کردی دی اغا نبات ترک قرات خلف الامام روایت ذکر کردی دی مصنف عبدالرزاق جل نمبر 2 صفحہ نمبر 82 او دا سی امام ابو بکر ابن ابی شیبہ
متوفا 235 ہجری دا فرمائی من رخصا فی القرات خلف الامام دا باب ذکر کرے دا آغا نبادی لکھے من کوری القرات خلف الامام دا ورسے باب ذکر کرے مصنف ابن ابی شیبہ جل نمبر 3 صفحہ نمبر 267-273 پنزم امام دا امام محمد بن اسماعیل البخاری دا خپل جز القرات پدا کی اول قرات خلف الامام احادیث ذکر کرے دا آغا نبادی ترک قرات خلف الامام احادیث ذکر کرے امام ابن ماجہ القزوینی قزوینہ دا دی ایران سره یو نیک دی ډیر سره علاقہ دی یغه دا دغم اوله قرات خلف الامام دا باب ما جوړ کړی دا اغه نه بعد قرات احادیث ذکر کړی دی او پانه بعد باب لیکل باب اذا قرأ الامام فانستو نو ترک قرات روایت بیا ذکر کړی دی مسن سنن ابن ماجہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 60-61 او داس امام ابو داود سلیمان الاشعث دا متوفا 275 ہجری دغ اول باب قائم کرے دا باب من رأى القرات اذا لم يجر بیا غن بعد قرات باب ذکر کرے چ مقتدی دی پارا پا امام سے قرات نشت سنن ابی داود جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 127 امام ابو عیسی ترمذی دا ہم دا خبر بیانوی باب ما جاء فی القرات خلف الامام بیا غن بعد بل باب ذکر کئی باب ما جاء فی ترک القرات خلف الامام اذا جهر بالقرات او داس امام ابو عبداللہ عبدالرحمن النسائی دغ اول باب قائم کرده باب ایجاب و قرات فاتحة لکتاب فی الصلاة او اغن بعد بل باب ذکر کرده ترک القرات خلف الامام فی ما لم يجهر فی او ترک القرات خلف الامام فی ما جهر به نو دا باب ذکر کرده آخر کی دا امام ابو جعفر الطحاوی دا متوفا 321 ہجری دغ اول قرات احادیث ذکر کړی دی اغه نه بعد ترک قرات خلف الامام احادیث ذکر کړی دی سنن طحاوی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 157 تا 160 باب القرات خلف الامام دغ نه دا معلومه شوله چې تقریبا لس امامانو دا اقوال ما درته بیان کړل چې د دوی دا موقف ته او دوی چې کوم کتابونه دي پاغه کدی ابواب ذکر کړی دی ابواب اته وای چې دیغه امام فقهی مذهب ده لکه څنګه چې امام بخاری رحمت الله علیه ابواب ذکر کړی دی ابواب د امام بخاری فقهی مذهب ده نو دا سه هر امام ابواب ذکر کړی دی نو اول باب دی قرات خلف الامام ذکر کړی دی چې مقتدی په قرات شته اغه لاندې کا حدیث وو اغه حدیث راوړی دی بیا اغه نه باندې ترک قرات خلف الامام ابواب ذکر کړی دی چې دغه قرات منسوخ شوی دا قرات وسه ختم ده او په دې نه بعد په مقتدی امام سے قرات نشي کولای.